په پېښور کې د پیسکو او ټیسکو ملازمینو د پریس کلب مخې ته احتجاجي مظاهره کړې ده چې پکې په ګڼ شمېر کې وابډا ملازمینو شرکت کړی دی. احتجاج کوونکو د پی ټی آی د پخواني اسمبلی غړي فضل الهي د گرفتاری مطالبه کړې. وی ویلي چې د ټیسکو کې د په خالي اسامیو برتیانې اوکړې شي. تاسو خبر درکو په پېښور کې د پیسکو او ټیسکو ملازمینو د پریس کلب مخې ته احتجاجي مظاهره کړې ده چې پکې په ګڼ شمېر کې وابډا ملازمینو ګډون کړی. احتجاج کوونکي د پی ټی آی د پخواني اسمبلی غړي فضل الهي د گرفتاری مطالبه کړې. دوی ویلي چې د ټیسکو کې د په خالي اسامیو برتیانې وکړې شي.